السلام عليكم. Constitution. Previous topic among discuss کر تیر topic کی چی Constitution ستا وی ناگی basic elements ستا وی آئین یا دستور او داشان طول ملکون کی دا منگ چی دا کما دنیا روانا دا کم سسٹم روانا دا کم گومت مشین روانا دا نیدہ پارا دا لا ضرورت دا گا قانون چی را یوزی شی او یو ہارڈ پام کی یا ریٹن پام کی یا ان ریٹن پام کی ولی کل شی دای باندې ټول لغه سیستم یا سټیزن رائټس یا ډیوټیز نو چې کوم فریم ورک دغه ګورنمنت مشینری هغه رننګ کې چلیږي د تمن کنستټیوشن ویو آئین یا دستور. نو نن به موږ ډیسکس کوو د پرپز اف د کنستټیوشن، ایمز اف د کنستټیوشن، ابجکټیوټ اف د کنستټیوشن، امپورټنس اف د کنستټیوشن او ابجکټیوز اف د کنستټیوشن. یعنی د آئین څه مقاصد دي، څه فائده لري، څه دغې باندې به موږ نن تفصیلي رڼا اچوو چې د آئین مقصد څه دی، فایده څه ده، ولې یو ملک دپاره، یو سټیټ دپاره، یو قبیلې دپاره، یو خاندان دپاره، یو وطن دپاره د آئین ضرورت ولې راغی. آئین څه ضرورت دی چې زموږ پاکستان کې آئین شته؟ په هر داسې ملک نه شته چې هلته آئین شته، خو ډېر ملکونه اوس هم شته چې هغه کې آئین یعنی کنسټیټیوشن هغه نشته. ان ریټن فارم کې ډېر زیات په هارډ فارم کې په سافټ فارم کې لکه اوس چې یوټیوب ان ریټن کنسټیټیوشن دی، یو دستور هلته چلیږي. نو دا شان بیا د کوم ګورنمنټ مشینری دا هغې په بیس باندې کوم پولیټیکل سسټم دی، ټو پارټي سسټم دی، ون پارټي سسټم دی، ملټي پارټي سسټم دی، دغه د مختلف ملکونو دغه ډایورجنس شته، یو ډفرنس شته، یو ګیپ شته، سیمیلرټی شته، ډفرنس هم شته. دا شان بیا موږ کمپیریټیو چې کوم سټډي بیا وکړو ټول پولیټیکل سسټم هغه شته دی چې موږ ګورو چې داسې ون یونټ شته، ټو یونټ شته، تھری یونټ هم پکې شته، نو یونټ هم پکې شته. دغه شان چې موږ هاوسز وګورو لکه اوس چاینا وګورو یو ون هاوسز دی، پاکستان کې وګورو موږ ټو هاوسز دی چې کوم پارلیمنټ چمبر دی، دا شان ون شته، ټو شته، تھری هم پکې شته. نو دغه شان بیا چې دغې په بیس باندې موږ بیا جوډیشل سسټم چې موږ ګورو، دغې ایگزیکټیو سسټم بیا موږ ګورو، هغوی لیجسلیټیو سسټم بیا وګورو، دغه بیس باندې جوړ شوي دي. لکه نن سبا چې موږ دغه ووټنګ کوو، ووټنګ بیهیویئر چې کوم الیکټورل سسټم دی، دا ټول آئین به تا ته دغه ټوله طریقه ښایي، ډایرکشن کوي، رهنمایي کوي چې په دې ورځ به په دې تاریخ به دا الیکشن وي، داسې عوام به څنګه دغه کیږي، رائټ ډیوټي به ته څنګه دکې، ریسپانسبلټی شته ده، کینډیډیټس په ایم پی ایم این اے به څنګه جوړیږي، پل تعلیم، صحت، دغه شان نور چې کوم سا ټول کړول الف نواله یي پورې والا زیڈ پوری دا چکم ٹول سسٹم دے دا بتر کنسٹیٹیوشن پترو بانے دا کہ اگے نمبر لرن کے پاگے بتم کے پرمختہ کے نومن کنسٹیٹیوشن بان لے رانا چو سٹیبلٹی ان آرڈر آرڈر اینڈ کنٹینیوٹی دا آئین پترو بانے پمل کی سٹیبلٹی راضی، مضبوطی راضی، پذیری راضی، تقدیر پر پذیری راضی، سٹیبلٹی تھا آئین پانے باستا یو دستوری یو سٹیبلٹی بھی زکا یو ملک کې دستور نه وي، ستا وسکور دی، خاندان دی، هلته ستا ټایم ټیبل نشته، مشر کشر پکې پته نه لګي، قانون نشته، داسې بل څه دغه نشته. په کور کې ګوره چې کله مشر خبره کوي نو هغه بیا مور هم مني، دا شان بچي خویندې لور هم مني، دې سیسټم بچې ته به دا تعلیم کوي، ته به دا کوي، ته به مدرسې ته ځي، ته به څاروی بوځي، ته به واښه راوړې، ته به دا کاروبار کوي، ته به دا کوي، دا شان رشته وغیرہ وغیرہ، یو سسټم، یو پروسیس باندې روانې. دغه شان په دې ورځ موږ دا ترکاري په ماښام به دا د غرمې به دا ساری چیره دا ایرګولیټری چې ته لیدلې ده، ټول ریګولیټری ریګولیشن روان دي. دا شان چې اوس یو ملک آئین نه وي، بیا به درز غوبال به، جنگ جګړې به وي، نه به تپوس وي، نه به موږ د خپل حقوق نه خبر وي چې زموږ بنیادی فنډامنټل رایټس دي، زموږ ریسپانسبلټی سره، زموږ ډیوټي سره. نو یو د ځناورو شان ماحول به وي، یو ویل لایف زندگی به وي، یو بل باندې به غوټې کولې، دهشتګردي به وي، ترهګري به وي. مطلب دا چې یو ځای کې قانون نه وي، یو ځای کې آئین نه وي، یو ځای کې داسې فریمورک سټرکچر نه وي، هلته ژوند تېرول هغه سوچ تم بهار ده، ځکه ځناور غونته کې ژوند وي، لتې وخل، د ښکرې وخل، چکونه لګول، خوړل، نورې داسې برانډې وخل. نو سا آئین په ترو باندې مستا په ملک کې سټیبلټی راځي، آرډر به راځي، لین گڈ لا اینڈ آرڈر سچویشن راضی، کنٹینیوٹی راضی، یعنی یو سسٹم بہ جاری بھی راضی چی سسٹم سا بلاک تھے، مطلب ایکسپورٹنگ، امپورٹنگ، ایگریکلچر، انڈسٹریل بزنس، نور امپلائمنٹ،
دا پاکستان خو مطلب دا چې تاسو یو سو پټ په وجه باندې پاکستان هغه چې کم بیک گراؤنڈ دی کم پس منظر دی کم سٹرکچر دی هغه زمونږ مطلب لږ شان آؤٹ پٹ کو دغه شان ہاں پروموٹ نیشنل یونٹی اینڈ آئیڈینٹی دا آئین په تھرو باندې منگا نیشنل یونٹی راځي قوم یو قوم بندی قومی اتحاد اتحادی پر راځي قوم پرست پر راځي او آئیڈینٹی منگتا شناخت ځکه ان تور باندې منگا دا پته مونږ ته لګي چې آئین تور باندې مونږ پاکستانی په پاکستان کې به مونږ پټانی دا پلانی په قوم سره ځکه چې دا ملک آئین تا شناخت درکې لکه ته به څنګه پېژې چېرته بنګلادیش دا بنګلادیش دی دا د سوډان دی دا د یو کې دی دا د فرانس دی دا د جرمنی دی دا شاید مونږ آئین مونږ یو شناخت راکړي یونټي راوړي عوام یې ټول په یو پلیټفارم باندې راوسی دي بیا هغه ډیورټ کړي په صوبو کې بیا په یونټ کې بیا په ډسټرکټ کې بیا په پروویژنل کې بیا په ډسټرکټ کې بیا په دا شان تحصیل بیا دا شان یون کونسل دغه یو یونټي راوستی ده چې دا شان زمونږ وزیر اعظم دی دا صدر دی دا جنرل صاحب دی دا چیف جسٹس دی دا وزیر اعلی دی دا گورنر دی دا شان ټول سسټم هر یو سربراه وي هغې نه کښته بیا وایس سربراه وي هغې نه کښته بته مطلب او آرډر سچویشن باندې شروع دی اسٹبلشنګ د رول آف لا دا شان د قانون کې بلادستی ځکه قانون د لاندې به تور سپین هم یو شان دي غریب مالدار هم یو شان دي زمونږ چې کوم قانون دی کوم عین دی هغې د لاندې به ټول سسټم یو شان دي خو دلته سسټم خو هغه شان نه دی لکه څنګه چې په نورو ملکونو کې دی صرف پاکستان کې دغه سسټم یو اپوزټ دا کې روان دي خو مونږ البته آئین چې مونږ کوم د عوامو له کوم د یو شناخت ورکوي کم یو د قانون کې بلادستی ورکوي په ټولو ملکونو کې شته خو د بده مرغه صرف پاکستان کې دغه ځکه انټریکشن نه پیدا کی انټرسټنګ نه پیدا کی چې دلته یو سیز په تھیوریټیکل طور باندې دی پریکټیکل طور باندې دلته دا سیز نه اپلای کیږي نه امپوز کیږي ها پروټیکشن اف دا سټیزن رائټس آر فنډامنٹل رائټس دا ان پترو د ستر پترو کنسټیټیوشن په طور باندې زموږ چې کوم فنډامنٹل رائټس دي زموږ چې کوم شهري حقوق دي دا غي به مونږه حفاظت کوو کنټرول کوو به زموږ بنیادی حقوق څه دي ستا تعلیمی حقوق ستا معاشرتی حقوق مذهبی حقوق ثقافتی تہذیبی حقوق دفاعی حقوق هر قسم حقوق صحت پبارک حقوق رائٹس دی آگے بتا سنگ پروٹیکشن کے ڈپینڈنگ دا پاور آف دا گورنمنٹ آئین پترو بانے دا گورنمنٹ چھ کم پاور دی اب اتھا او پی جن چھ گورنمنٹ سب کم پاور دی ڈسٹریبیوٹنگ پاور سے دی صوبائی پاور سے دی فیڈرل پاور سے دی پہلے گورنر سے سب پاور دی وزیر اعلیٰ سر کم دے وفاقی وزیر سرا صوبائی وزیر سر سب پاور دی وزیر اعظم صدر سر سب پاور دی چیف جسٹس سر کم پاور دی دا شان ایگزیکٹو سکار دے دا لیجسلیٹو سکار دے سب پاور دی سب پنشن دی ایگزیکٹو سب پاور دی سب پنشن دی جوڈیشل سب پاور دی سب پنشن دا بم او پی جنو فاؤنڈیشن اپلا قانون چی کم بنیاد دے آئین پترو بارے مون دیو قانون دا کو تا پچے کلا پا صوبائی سملی یا پا قومی سملی کے چکم بیل پاس کی دی قانون شکل اختیار کی دا تالا دا آئین دا کا فاؤنڈیشن یا بنیاد جوڑے انشورنگ جسٹس اینڈ ایکویلٹی دا آئین پترو بارے ما انصاف پر جسٹس برازی ایکویلٹی برازی مساوات انصاف پتہ بچانا واڑی تا چ عدالت مخامخ شی یو سپریم کورٹ تا یا ہائی کورٹ تا یا نو دا جوڈیشل تا مخامخ شی آئین پترو بانے با تخپل مساوات اخپل حقوق واڑی زکا چی تبا دقا دقا کے طرفداری کے چی ما تا آئین قانون دقا را کر چی داستا حق تے داستا جوڈی دا داستا رسپانسیبیلیٹی دا کا آئین نوے نوے مانگ سبا نا کولے سبا میادا ولی اسٹبلشمنٹ اف دا ڈیموکریسی دا شان آئین پترو بانے جمہوریت مانگا نا پس کو پار یو ادارہ کے جمہوری طور بانے مانگ تا یو سیز ملاو شی ڈیموکریٹک پروسیس نا یا پروسیجر نا جمہوری طور بانے مانگ تا بانے پبلکلی طور بانے مانگ تا دا پل رائٹس ملاو شی مانگ ڈیموکریٹکلی طور بانے پل ڈیوٹیز کو ڈیموکریٹک طور بانے بانے مانگ پل ریسپانسیبیلیٹی سر انجام کو ہاں اڈاپٹنگ ٹو چینج دا شان پائل کی چھ بیک کم تبدیلی رازی کم آئینی ترامیم دے قانون کی تبدیلی رازی صاف بل کی تبدیلی رازی صاف سسٹم کی چھ کم تبدیلی رازی داتا تا آئین دا حق دار کے آئینی طور بانے با کنسٹیٹیوشن طور بانے با تدا کا چینج دا ہوئی ان کنسٹیٹیوشن طور بانے چاہین کی تا تا 280 آرٹیکل لی ایک نوالا 280 آرٹیکل پا یو آرٹیکل با تدا خپل دا آئینی ترامیم راولی ہاں نو تعالی کنسٹیٹیوشن دغه حق تر کوي
دغه رائټ د ټیچ تبا تبدیلی څنګه راولي په خپل سیستم کې په خپل سکول کې په خپل فیملی خپل قبایل خپل ځمکه جایداد لکه اوس تاسو موږ چې کوم دغه د ځمکې ملکیت دغه کو یا قبضه کو یا انتقال کو د دې چې کوم دغه کمیشن دی کوم ټیکس دی دا ولې وخت په وخت چینج کی کله 5% کله 3% کله 50-40% دغه پرسنټیج دغه شان موږ چې ګاډي کرای ورکو بلیګ را بلیګ مطلب موټر وی بر چیز وی جټور آئینی کو باندې دغه سیستم چلیږي دا شان استابلیشینګ د ګورنمنت لېجیټیمیسي دا شان د ګورنمنت چې موږ قانوني تور باندې موږ د ګورنمنت څخه حقوق دي نو ګورنمنت لا به موږ څخه ګورنمنت به موږ لسکي لېجیټیمیسي به موږ لا قانوني تور باندې موږ ګورنمنت څنګه اکسپټ کو او څنګه به دا ډیکلاین کو نو ګورنمنت او ریاست به موږ څنګه سنبالي او موږ لسه پکاري زموږ ډیوټیز ریسپانسیبلټیز سړي او به زموږ رائټس سړي پرووایډ کې فریم ورک فار کمپلیکس ریزولوشن دا شان این او کنسټیټیوشن موږ دغه یو فریم ورک راکې چې موږ به دغه کمپلیکس دا کم فسادات دي تنازعات دي تضاد جنگ جګړې دي دا به موږ آئینی طور باندې څنګه ختمو پر اس کا د صوبو ترمنځ جنگ رالی هیبت پښتونخوا یا پنجاب سیند ترمنځ دا به موږ څنګه ختمو یا وفاق د چا سره پلمس کې رالا دغه نور په ځمکه لانجې رالا ولو بوټو باندې څه لانجې رالا نور ریسورس مدنیات باندې څه لانجه کونجې رالا آئینی طور باندې به موږ دغه عدالت ته رجوع کوو بیا به موږ دغه شان هغه سیستم مخکې بوځو سیکیورنګ لیبرټی اینڈ رائټس آئینی طور باندې به موږ خپل حقوق غواړو او لیبرټی آزادي به موږ څنګه غواړو اظهار رائے ما ته چې آزادي راکړي صحت آزادي چې زه کوم ځای کې خپل صحت سنبال تعلیم چې زه کوم ځای کې تعلیم کوم مایګریشن دی دا شان نور ذاتی زندگی چې ولا کوم ځای کې زه کور جوړم کم ځای کې زه ځمکه لم کم ځای کې زه گاڑی چلو کم ځای کې زه ګرځم کم روزگار کوم کم ځای نور داسې سوشل میډیا طور باندې یا نور دغه شان فزیکلی طور باندې خوښي ناخوښي سیز خپل نور داسې درګاو سیزونه دي چې دا هغه سیزو ماته آئینی طور باندې دغه لیبرټی ملاو شي دا به موږ لیبرټی وا آزادي به موږ نسنه لو رائټس دا به آئینی طور باندې فیسیلیټیټینګ دا ډیموکراتیک پروسیس دا وختیم دغه ټاپک دا ډیموکراتیک چې کوم پروسیجر کوم پروسیس دی دا به موږ څنګه دا کوو یو سیسټم کې چې موږ یو تبدیلی راولو چینجز راولو تر امینمنټ راولو آئینی طور باندې موږ دا څنګه دی خپل یو پروسیس دی آئینی طور باندې لیمیټ آف ګورنمنٹ پاورز دا شان آئین موږ دا یو فوکس راکئ دا لرننګ موږ راکئ دا سبق موږ راکئ چې ګورنمنٹ پاور څه دي حکومت طاقت څه دي څه ګورنمنٹ پاور څه دي چې هغه موږ وګورو ګورنمنٹ کمپ ځکه چې ګورنمنٹ هغه انلیمیټیډ پاور استعمال نه کوي ځکه چې ګورنمنٹ خپل حدود باندې به اوسیږي ریاست خپل حدود دی عوام خپل حدود دی نو خپل حدود خپل لیمیټ موږ نه اورو نو این دا موږ راکوي چې د ګورنمنٹ څه رائټس دي کوم پاور دي او د عوامو څه رائټس دي او کوم پاور دي کریئیټ اے سیسټم آف گورننس این دا راکوي چې د گورننس سیسټم گورننس به څه څنګه پاور وباني ریاست په څنګه چلے سسٹم به څنګه چلے عوام لکه وسته سکول دی آئینی طور باندې آئین تا ته وچتا به سکول داسې دا کې هسپتال به داسې مینجمنٹ کې د بازارونو داسې نور لار کوڅو به داسې کې کاروبار به دې طریقه باندې کې اګریکلچر سیکټر په دې داسې کې انډسٹریل سسٹم په دې باندې چلے دا چې مطلب به دې بیل ورکې دې به ټیکس ورکې او حکومت پیدا داسې دا د حقیقت په متبادل طور باندې ډیسټریبیوټینګ پاور دا شان وپاکي پاور سری طاقت او صوبائی پاور سری دا باندې با ڈسٹریبیوٹ مطلب دا دے وہ صوبائی پاور سری چکم سمون پاکستان چلور صوبی دی دی پاور سری اپن سن سری دا شان دا فیڈرل وفاق پاور اپن سن سری نو دا ملگو دا مین مین پوائنٹس یو چے دا آئین پارپیز ابجیکٹیو ایمز دی دی دا دنگ بارے تفصیلی رناوا چولا نیکسٹ ٹاپک کے بامنگا آئیڈیالوجیکل فیکٹرز آف دا کنسٹیٹیوشن باندې موږ دا کوچا دي دا شنرجراتی دا سه سب فیکٹر دي چې هغه پاین باندې هغه نه پیسکی او این نه یو فریم ورک او سټرکچر دا ترن ورکړی دی او شکل ورکړی او ډانچا ورکړی دا موږ تفصیلی اچو